سوي سونا وحنا دا چم چيچك بنزا ما اشتي سور بيد اورا زي كاتي دار دي سكار گئی لاني مار دي سبي مار دي سبي ها گوردو برونا دشتا تمو شري تمو شري رونا دي نشتا او دار دي گوردو بيمار دي درخشو جنگي بیا بس کي ها بخشو کي تکم زي ها ریاض غړی نو چې زه در لازم ما یو تنظیم د داغین یو 500 روپۍ میاشت را کوم گزارو به نکې ها نکې به وسونه گزاره کېږي د میاشتې جاړه ما کنه ها څو خویندونه یې پکور کې څو کسانې پکور کې